غوره ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلېږي. که غواړئ چې په افکارو کې د مثبتو بدلونونو پر مټ په ژوند کې مثبت بدلونونه تجربه کړئ، کتاب مو د ژوند ملګری کړئ. خطرمنو دوستانو سلامونه او پیرڅوینې می په منې روغتیا او سلامتیا مو له پاک څخه نه غواړم خوښیم چې بیا هم د غوره ملګری په خبرونه کې ستاسو درنه خدمت تر اخلم. خطرمنو دوستانو په نننۍ خبرونه کې د مسلکي پلور لارې چارې کتاب وروستۍ برخه دراوړو. هیله مندیم چې تر پایه مو ملتیا وکړي. زموږ اعتبار زموږ د کارونو ګټه ټاکي، خو ګټه د ارزښتونو د پاللو یواځینی دلیل نشي کېدای. که ګټه یواځینی دلیل وي نو موږ یې پاسې اکټ کوو او د دې لپاره باید هالیوډ یا بالیوډ ته ورشو. موږ د ارزښتونو تمرین کوو ځکه باور پرې لرو او دا هغه اصل ته ورګرځي چې وایي په ژوند کې ځینې شیان دي چې آن که څوک یې ننداره هم نه کړي زه یې کوم یا یې نه کوم. دې ټکي ته پاملرنه ډیره مهمه ده چې وایي بد اخلاق خلک بې له دې چې مسلک ته یې پام وشي هر څه بې ارزښته کوي او د هرې ناخوالې نسبت هغوی ته کیږي. اخلاقي بریدونه د ښو او بدو ترمنځ د توپیر لپاره یو غوره مسلکي پلورونکی باید ځان ته خپله معیارونه یا حدود وټاکي. یو کس ښایي تر هغې چې ازمایل شوی نه وي ریښتینی واوسي، ځکه چې تر اوسه ورته د فریب او دوکې فرصت نه دی برابر شوی. له دې ویرې چې ګوندې ګیر به شي د ځینو ګواښونو او ګټو له امله یې بدلون کړی، خو که ګټه زیاته او ګواښ کم وي ممکن بیرته ټګۍ یا ریښتینولۍ ته مخه کړي. یو کس ښایي د ځینو ګټو لپاره یا ریښتینی واوسي او یا ټګي وکړي. ځینې کسان کېدای شي چې د سل یا زر ډالرو لپاره ریښتینی واوسي او ځینې بیا کېدای شي چې د میلیون ډالرو لپاره ټګي وکړي. دغه بیلګې ښیي چې یادو کسانو د پیسو په بدل کې خپل وجدان پلورلی دی. یو غوره مسلکي پلورونکی خپل وجدان او ارزښتونه د ځان لپاره لارښود اصول ټاکي. هر چلن او معامله د همدغو اصولو پر بنسټ پر مخ وړي او د ځان لپاره یې یو فلسفه ګرځوي. دغه فلسفه ځان ته د لارې مشال ګرځوي او سمې لارې یا منزل ته په رسیدو کې د یو لارښود په توګه ورسره مرسته کوي. یو غوره مسلکي هیڅکله د متفاوتو حالاتو لپاره متفاوت اخلاقي معیارونه نشي لرلی. په بله پینا دغه اخلاقي اصول له یو کس نه بل ته او له یو حالت نه بل ته بدلون نه مومي. د پلورونکو له لوري غیر اخلاقي چلند د پیرودونکو او کمپنۍ پر وړاندې ټګي برګي ده. لومړی، له پیرودونکو څخه د حقایقو او نورو موضوعاتو پټول. دویم، پر تصمیم نیونکو د اغیز ښیندلو لپاره هغوی ته د قیمتي ډالیو او نورو بډو ورکول. دریم، د شخصي کارونو لپاره د کمپنۍ د پانګې مصرفول. څلورم، د اطلاعاتو او ټکنالوژۍ پټول. پنځم، د ادارې باور زیانمنول. شپږم، ظاهرا د کمپنۍ لپاره کار کول خو په پټه شخصي کارونه مخته وړل. اووم، د حسابونو پټول. اتم، د خرڅلاو ناسم راپورونه ورکول. نهم، د حقایقو پټول. لسم، په خبرو کې مبالغه. د شهرت او کرکټر ترمنځ ډیر توپیر شته. شهرت هغه څه دی چې نورې زموږ په اړه فکر کوي، خو کرکټر هغه څه دی چې موږ خپله پوهیږو چې څوک یو او له همدې عمله دغه دوه متفاوت شیان دي. همدا د ناسم عمل لپاره د سم کار کولو او سم عمل لپاره د سم کار کولو ترمنځ توپیر دی. لکه ځینې کسان له دې کبله ځان ریښتینی یا صادق ښیي چې د دروغو په وخت کې ګیر نه شي. دا ډول کسان د سم کار کولو لپاره ناسم عمل ترسره کوي. دوی یوازې د ریښتینولۍ لپاره کاذب شهرت لټوي. خو پوښتنه دا ده چې آیا دوی په رښتیا ریښتینی خلک دي؟ ثواب نه دی. ځینې کسان په سمه معنا ریښتینی دي ځکه چې په باور یې سم کار کوي. دوی د سم عمل لپاره سم کارونه کوي چې کرکټر یا شخصیت ورته ویلی شو. کرکټر هغه څه دی چې موږ ته راښیي چې کوم کارونه وکړو او کوم ونه کړو. یو پلورونکی د ځان په وړاندې ګڼ مسؤلیتونه لري، د خپلې کورنۍ، خپلې ادارې، مشتریانو او ټولنې په وړاندې. د یو پلورونکي مکلفیتونه په دې توګه دي: لومړی، اقتصادي مکلفیت. د دې لپاره چې خپل مسؤلیتونه یې په شریفانه ډول سرته رسولی وي، یو پلورونکی باید د ځان، کمپنۍ او خپل مشتری لپاره په اقتصادي لحاظ ګټور واوسي. دویم، قانوني مکلفیت. د دې ډاډ رامنځته کول چې د دغو مسؤلیتونو سرته رسول قانوني دي. دریم، اخلاقي مکلفیت.
له ټولو سره په معاملاتو کې باید اخلاقي چلند وکړي. اخلاقي چلند تګلاره نه، بلکې د ژوند یوه لاره ده. څلورم، ټولنیز مکلفیت. د دې ډاډ رامنځته کول چې ټولنې ته خیر رسیږي. هغه قواعد چې باید ځان ورسره عیار کړو. د مسلکیانو لپاره څرینه قاعده له نورو سره داسې چلند وکړه چې غواړې له تا سره وشي. د غیر مسلکیانو لپاره څرینه قاعده یوازې سر زر ترلاسه کړه، قاعده پرېږده. د ناسمو معلوماتو وړاندې کول او کنه. یو ورځ یو بیمه پلورونکي د خپل شرکت په اړه باټې وهلې. زموږ مالی څانګه دومره بس یاده چې که یو کس زموږ د دفتر د ودانۍ له 15 پوړ څخه ټوپ وهي، 13 پوړه لاندې نشي غورځېدی. یوه بله ورځ بل بیمه پلورونکي د یو مشتري لپاره قرارداد لیکه او په فورمه کې د پلار مړینې د لامل په اړه یوه پوښتنه وه. پیرودونکي په ډاډه زړه ځواب نه شوای ورکولی، ځکه چې پلار یې دب شوی و. پلورونکي هم نه غوښتل چې په فورمه کې دا خبره ولیکي. هغه وویل، ولې داسې نه لیکو چې ستاسو په یوه ودانۍ کې د کار کولو په وخت کې له ودانۍ لاندې پر ځمکه راوغورځېد. په کوم وخت کې له راکړې ورکړې باید ډډه وکړئ. په یاد ولرئ چې اړیکې د ګټې ګټې پر اصولو ولاړې دي، نه په ګټې زیان. په لاندې حالاتو کې له معاملې ترسره کولو ډډه وکړئ. کله چې معامله ستاسو د ادارې نوم ته زیان رسوي، کله چې درنه غوښتنه کیږي چې په ارزښتونو معامله وکړي، کله چې درنه غوښتنه کیږي چې له شرکت سره دوکه وکړي، کله چې ستاسو پیرودونکي ارزښتونه په ټکر کې وي. زما تجربې ښیي چې مفت خوره کسان تر ټولو لویه ستونزه ده. هغوی غواړي ستاسو تولیدات په ډېره ارزانه بیه وپیري او همدا خلک بیا تر پلوره وروسته تر ټولو لوی اعتراض کوونکي شي. دغه ډول پیرودونکي په راتلونکي کې سړي ته په سرخوږي بدلیږي. په یاد ولرئ، هغه څوک چې غواړي تاسو وغولوي کېدی شي چې په لومړي فرصت کې دا کار وکړي. پرته له دې چې تاسو وغولوي او کنه، آیا چمتو یاست چې په ارزښتونو ورسره سازش وکړئ؟ یو ورځ یو مدیر د خپل پلورونکي په حساب کې یو ستر مبلغ پیسې ولیدې چې تحویل شوی وې. هغه پوښتنه وکړه، کولی شي چې د دې مصرف په اړه وضاحت ورکړي؟ پلورونکي وویل چې یاد مبلغ یې د هوټل لګښتونه دي. مدیر وویل، عاجل باید په هوټلونو کې لګښتونه ودروي. ځینې ادارې چې اخلاقي ارزښتونو ته لومړیتوب ورکوي، داسې کسان نه ګماري چې له دریو میاشتو یې زیات په یوه اداره کې کار کړی وي. هغه پلورونکي چې ژمنتیا نه لري پیرودونکو ته دروغ وایي او ناسم معلومات وړاندې کوي. هغوی همداشان خپلې کمپنۍ ته دروغ وایي او په خرڅلاو کې د پاتې راتلو له امله سل رنګه پلمې وړاندې کوي. یوازې په لومړي ځل دروغ ویل ستونزمن وي، وروسته بیا سړي ته ډېر ساده ښکاري. تجربې ښیي هغه خلک چې دروغ وایي په غلا هم صرفانه کوي. یو غوره مسلکي پلورونکی داسې څه نه پلوري چې د زړه په تل کې یې ځای لري. هغه په دې شیانو باور نه لري او د وجدان خلاف عمل نشي کولی. زما په یاد دي، یو ورځ مې د ژوند بیمه وپلورله. زما کمیشن $2000 کېده. کور ته راغلم، یوشي زورولم. میرمن مې درکولی شوم او زما د ناراحتۍ په اړه یې وپوښتل. ورته ومې ویل، نن مې چې څه شی وپلورل ډاډه نه یم چې آیا مشتری به له هغې پالیسۍ څخه چې ما پرې خرڅه کړه ګټه پورته کړی شي او که نه. هغې وویل، ته د ژوند بیمې په ښه او بد تر مشتری زیات پوهیږې. همدارنګه د مشتری د مالی وضعیت په اړه هم معلومات لرې. که غواړې چې پوه شي چې ښه کار دې کړی او که نه، له ځانه پوښتنه وکړه چې که ته د مشتری پر ځای وایي، آیا بیمه به دې پیرلې وایي او که نه. که وجدان دې وویل چې هو، د پیسو مستحقې او کولی شي چې آرامه خوب وکړې، خو که وجدان دې څوروي او خوب نه درځي، پوهیږي چې غلط کار دې کړی دی. په دې صورت کې د سړي پیسې بیرته ورکړه او خرڅلاو فسخه کړه. هغې ماته اخلاقي قناعت راکړ. په هغې شپه مې ډېر د نارامۍ احساس کاوه او شپه مې ډېره خرابه تېره شوه. په سبا لاړم او خرڅلاو مو بیا له سره وکړ او په دې توګه آرامه شوم. که څه هم هغه وخت زرګونه ډالره زما لپاره ډېرې پیسې وې، دغې پیښې ماته زده کړه راکړه. رښتینولي او خواخوږي دواړه ګډ کار کوي. چوکاس لدی دواړو پرته څه نشي کولی. موږ چې تولیدات او خدمات پلورو، په دې معنی چې خپل مسلک پلورو، نه وجدان. غیر اخلاقي کړنه. موږ چې کله لومړی یو کمپیوټر کار استخدام کړ، د رښتینولۍ، خو خدماتو، کیفیت او اعتبار په اړه یې ډېرې پستې خبرې وکړې. خو کله یې چې له موږ سره کاروبار پیل کړ، ډېر ژر یې خپله څیره څرګنده کړه. هر 2 ورځې وروسته به مو له دفتره د معلوماتو د غلا کولو پر سر ورسره لانجه په. دا یوه ډېره بده تجربه وه.
هغه ویلی و چې غواړي د ټولو توکو لپاره د خرڅلاو یا راجې کولو په برخه کې کار وکړي، ځکه چې په دې برخه کې کار کولای شي. موږ وروسته پوه شو چې د هغه ټول راجې شوي کسان دویم لاس کمیشن کاران وو او بیل به یې تر نورو زیات پرې کف و. د یو توکي اصلي قیمت به چې $200 و، هغه به د $1000 بیل پرې کف و، او همدارنګه 25% به یې په اصطلاح د کمپیوټر کار جیب ته تللې. هغه به مراجعینو ته ویل چې دا راز افشا نه کړي. په دې توګه عمر یې له موږ سره ډیر کم و، او سره له دې چې موږ کولی شوی چې دوسیه ورته جوړه کړو، خو غوره مو وګڼله چې نورې له مخې لرې او اړیکې ورسره پرې کړو. کله چې پوه شو چې موږ یې په ټګۍ برګۍ خبر و، بیا به یې هېڅکله ټلیفون نه کافو. یو ورځ دوه کسان مړه شول، یوې ډیر غریب انسان و او بل یې د چلیدلو موټرو کاروبار کافو. کله چې دواړه جنت د ننوتلو په وخت کې د جنت دروازې ته نږدې شول، په دروازه کې نا سړی ورته وویل، تاسو دواړو په هغې دنیا کې ډیر ښه کارونه کړي دي، موږ په جنت کې له تاسو همداسې هیله لرله، او موږ کولی شو چې تاسو ته داسې شی ډالۍ کړو چې هیله یې لرئ. هر څه چې تاسو غواړئ کولی شئ چې له ځانه سره یې جنت ته یوسئ. غریب سړی وویل، زما ټول ژوند په بېوسۍ کې تیر شو، زه غواړم چې $1,000,000 ولرم. د سړی هیله پوره شو او $1,000,000 ورکړل شول. دروازه ساتونکي له موټر پلورونکي پوښتنه وکړه چې خپله هیله ووایي. هغه وویل، ما ته یو چلیدلی موټر راکړه، او له هغه سړی سره د وخت تیرولو لپاره 20 دقیقې وخت راکړه چې تاسو ورته $1,000,000 ورکړل. بس همدومره. د ټګۍ برګۍ پلور. د عینکو یو جوړونکي خپل زوی ته د پلور درس ورکافو. ورته ویې ویل، کله چې کوم څوک دوکان ته راغی، پریږده چې لومړی کینی او بیا ورته عینکې جوړې کړه. وروسته په تاکتیکي ډول یې ستاینه وکړه، ورته ووایه چې عینکې ورسره ډیرې ښې بریښي. که چیرې خوښ معلومېده، نو په ډیر آرام او مادبانه ډول ورته ووایه $10. که بیا هم خوښ معلومېده، نو ورته ووایه چې له لینزونو یا ښیښو پرته، که چیرې یې د لینزونو د بیې پوښتنه وکړه، ورته ووایه $10، او که بیا هم خوښ و، نو د یو دانه کلمه ور زیاته کړه. یو ځوان هلک په دفتر کې په دروغو کې ګیر راغی، او سوپروایزر ورته وویل، زوی پوهیږي هغه کسان چې په دې اداره کې دروغ وایي څه ورسره کیږي؟ هلک وویل، هو ښاغلیه، هغوی د خرڅلاو څانګې ته استول کیږي. په نړۍ کې هیڅ کمپنۍ له خرڅلاو پرته نشي جوړېدی. آیا خرڅلاو ته د یو اړین شیطان او که د شریفانه مسلک په سترګه کتل کیږي؟ ځینې کسان پلورونکو ته د انسان خدمت یا درغلګر موجود په سترګه ګوري. د خرڅلاو ځینې کړنې له شرمډکې او ناخوښې وي، په داسې حال کې چې نورې بې عالي او ګټورې وي. خرڅلاو د نورو د قانع کولو پروسه ده. زه په نړۍ کې داسې څه نه وینم چې د قناعت ورکولو ځواک پرته دې ترلاسه شي، که دا پیسې وي، ملګرتیا وي، او یا بل څه. د ژوند او خرڅلاو د اخلاقو ترمنځ توپیر نشته. په حقیقت کې په تجارت کې هر سړی دا مسؤلیت او مکلفیت لري چې له غیر اخلاقي او ناوړه کړنو څخه ځان وساتي. په خرڅلاو کې اخلاق ځکه ډیر مهم دي چې ټول انسانان په ځای او هر وخت کې له یو بل سره راکړه ورکړه کوي. اړینه نه ده چې یو پلورونکی دی د غیر اخلاقي چلند، ماده پرستۍ او حرص له لارې ځان بریالی یا شتمن کړي. له بده مرغه هغه پلورونکي چې اخلاقي ارزښتونه نه پالي، فشار ته سر ټیټوي او د لنډ خیز لپاره لنډې منډې وهي. دا ډول کسان خپل ځان، ادارې، کورنۍ او د مسلک نوم او باور ته زیان رسوي. دا ډول کسان لنډ مهاله ګټو او امتیازاتو ته لومړیتوب ورکوي، خو اخلاقي مسلکي پلورونکي لومړی رښتینولۍ ته ځان پابند بولي او بیا په دویم قدم کې د ګټې په هڅه کې وي. د دې ډول کسانو لومړیتوبونه واڅی دي. هغوی خپل رښتینولي او صداقت په پیسو نه پلوري. لکه څرنګه چې یو ښه ډاکټر ټولنې ته د خدمت له لارې پیسې ګټي، یو غوره مسلکي هم ټولنې ته خدمت او هم د ځان لپاره ګټه په پام کې نیسي. ناروغ ته د درملو ورکول انساني عمل دی، خو د درملو د پلور لپاره د خلکو ناروغه کول بیا یو غیر انساني او غیر اخلاقي کړنه ده. یو ټګ او فریبکار انسان خپل دغه عمل څنګه توجیه کولی شي؟ د دې عمل لپاره څه ډول دلایل لري؟ داسې نړۍ ډیره رقابتي شوې ده چې غیر اخلاقي کړنو ته یې لاره پرانیستې. خلک یوازې لنډمهاله ګټو ته ګوري، ارزښتونه په پام کې نه نیسي. خلق په هر معامله کې ځان ته خپل ارزښتونه تعریفوي. انډویډویلیزم یا فردګرایي زیاته ده. پیسې د بریالیتوب یوازینی معیار دی. په هر بیه چې وي، یوازې بریالیتوب مهم دی.
خلک ادعا کوي چې ارزښتونه نسبي دي. ځان ته د توجیه پیدا کولو لپاره ارزښتونه تعریفوي. زما په باور پورتنی دلایل په هیڅ صورت نشي کولای چې د ټګۍ برګۍ او فریبکاری عمل توجیه کړي. هر مسلکي هڅه کوي چې خپل غیر اخلاقي عمل داسې توجیه کړي. ډاکټر ځکه ناروغانو ته سمه پاملرنه نه کوي چې وخت نه لري. استادان د وخت له کمک سره مخ دي، خو دا خبره د زده کوونکو خراب نتایج نشي توجیه کولای. د کروندګرو له لوري په کرونده کې د ډیر پارو استعمال د حاصلاتو د خرابوالي لپاره دلیل نشي کېدای. هغه کوم مسلک دی چې فشارونو ته هم غاړه کېښودلی شي او د ارزښتونو پر بنسټ انتخاب وشي. څوک دا نه خوښوي چې ډیرې پیسې وګټي او زیات وخت له خپلې کورنۍ سره تیر نه کړي. موږ په کار او کور دواړو کې ګڼې تلوسې او هیلې لرو. یو ښه مسلکي پلورونکی په دې پوهیږي چې نه یوازې خپل تولیدات او خدمات وپلوري، بلکې غواړي چې کاروبار یې پر رښتینولۍ او صداقت ولاړ وي. د پلور او خدماتو په برخه کې د فرد او ادارې ترمنځ یوه متقابله اړیکه موجوده ده، ځکه چې د هرې وچلن او کړنه پر بل اغېز لرلی شي. له بده مرغه په حقیقي نړۍ کې غیر اخلاقي کړنې تمایل لري چې په یوه اداره کې پر ارزښتونو ولاړې اخلاقي کړنې تر اغېز لاندې راپلي. چیرته یو کس غیر اخلاقي کړنې زده کوي، ډیر ځایونه شته چې څو بیلګې په لاندې ډول دي: بد اخلاقه مدیر او د کمپنۍ غیر اخلاقي کلتور، غیر اخلاقي پیغامونه چې د رسنیو او اعلاناتو له لارې خپریږي، سیستم چې اخلاقي اصول یې د خرڅلاو برخه نه ده ګرځولې، هغه سیستم چې یوازې ګټې او نتیجې ته ګوري. مهمه نه ده چې کړنې یې پر اخلاقي ارزښتونو بنا دي او که په غیر اخلاقي. له یو کس څخه په مرکه کې وپوښتل شول: آیا وخت ضایع کول ناوخته راتګ او په کار کې غیبت دې خوښیږي؟ هغه ورته په ځواب کې وویل: نه ښاغلیه، خو زه د کار زر زده کولو وړتیا لرم. کله مو چې کړنې له ارزښتونو سره په ټکر کې وي، د پریشانۍ لامل کیږي او پریشانۍ ستاسو ماتې ته لاره هواروي. خپل ارزښتونه وارزوئ. لومړی، آیا ارزښتناک معلومات پټوئ؟ هو یا نه. دویم، آیا د خپلو توکو یا تولیداتو په اړه مبالغه امیزه اداوې کوئ؟ دریم، آیا د پلور لپاره د خپل سیال پر وړاندې پروپاګند کوئ؟ څلورم، که چیرې قلم په قلم درنه تفتیش وشي خپه به شي؟ پنځم، فکر کوي چې د نیک نیت په پرتله خرڅلاو ډیر مهم دی؟ شپږم، آیا ستاسو د کمپنۍ کړنې په اخلاقي معیارونو او ارزښتونو ولاړې دي؟ اووم، پوهیږي چې که په کار کې ټګي هم وکړم رسوا کیږم نه او څوک مې نشي ګیرولی، آیا غواړي د ګټې لپاره ټګي برګي وکړې؟ اتم، آیا په دې باور لري چې ارزښتونه ذهني شی دی او په ژوند کې د ښه او خراب په نوم څه شی نشته دی؟ نهم، آیا غواړي د خرڅلاو لپاره باډې ورکړې؟ که پورتنۍ کومې پوښتنې ته مو ځواب هو، نو مخکې له دې چې له ستونزې سره مخ شي، دا یوه خبره ده: آیا موږ هره ورځ د اخلاقي موضوعاتو په تړاو لیوه ازمایښت سره نه مخ کیږو؟ آیا ستاسو وجدان ستاسو سمې لارې ته رهنمایي کوي او که خرابې ته؟ آیا ستاسو دروني غږ تاسو سمې لارې ته هدایت کوي؟ د خپلو ارزښتونو په اړه د ډاکټر لاسه کولو په موخه لاندې پوښتنو ته پام وکړئ. لومړی، زما له کړنو به څوک زیانمن شي؟ دویم، که له ما سره څوک داسې چلند وکړي غبرګون به مې څه وي؟ دریم، آیا زما کړنې یا چلند به راته د ویاړ وړ وي؟ څلورم، آیا زما مور به په ما وویاړي؟ پنځم، آیا زما اولادونه به ما ته درناوی ولري؟ اووم، که زما نوم سبا د ورځپاڼو سرټکی جوړ کړي، نو آیا زه به د خپل نوم د لیدلو زخم ولرم؟ اتم، فکر وکړه، آیا زما دا ډول کړنې به له ما، زما کورنۍ، کمپنۍ او مشتری سره مرسته وکړي او که زیان به ور ورسوي؟ ابراهام لینکلن په یوه ډیره بېوزله کورنۍ کې زیږیدلی و او وروسته ډیر ژر په یو بریالي څارنوال بدل شو. یو ورځ ورته یوه قضیه راغله او د قضیې تر مطالعې وروسته یې وویل: له تخنیکي پلوه سمه ده، خو له اخلاقي پلوه نه، زه ستاسې قضیه نه اخلم. سړي وویل: زه غواړم ستاسو فیس یا حق الزحمه درکړم. لینکلن وویل: د فیس خبره نه ده، خو که چیرې د قاضي په وړاندې استدلال کوم، نو په زړه کې به وایم چې لینکلنه، ته دروغجنې، لینکلنه، ته دروغجنې، زه داسې ژوند نه غواړم. هغه څه چې لینکلن غوښتل ووایي دا و چې زه خپل مسلکي وخت پلورم، نه وجدان. پورتنۍ بېلګه موږ ته ښیي چې ټګي برګي سړي ته یوازې چلونه ورښیي، نه تجارت. دا ډول خلک پیسې د خپل وجدان په بیه پیدا کوي. یو غوره مسلکي پلورونکی د خرڅلاو د اخلاقي اصولو پر بنسټ مخ ته ځي. د هغوی لپاره وجدان او نیک نیت اساسي اصول دي، او د پیسو په مقابل کې ورته ارزښت نه ورکوي.
غوره مسلکي پلورونکي خپل خدمات او تولیدات پوری، هغوی خپل مسلکي وخت پلوري نه وجدان. وروستۍ خبره، د نړۍ یو شمیر مخکښ مشران لکه لینکلن، چرچل او مارتین لوتر کینګ هم پلورونکي وو. هغوی خپل افکار په نړۍ وپلورل او ګڼو خلکو یې ملاتړ وکړ. هغوی د زړه خبرې کولې، نه د خولې. د هغوی په خبرو کې پسند وو، ځکه چې د رښتینولۍ پر اصولو ولاړې وې. له همدې کبله یې په خبرو کې د قناعت پیاوړی وزن پروت و. دا چې هر یو د خرڅلاو متفاوته وړتیا لرله، یوه لویه اجتماعي رامنځته کړه او د ښې راتلونکي لپاره یې تاریخ بدل کړ. اصول به تر ابده پورې پر خپل ځای وي. اصول زموږ تر راتګ وړاندې هم موجود و، موږ به نه یو خو اصول به وي. که تاسو د نړۍ مخکښ مسلکي خلک وپوښتئ، خپل ځان به درته په یو توري کې در وپېژني، نو دا توری به نه تم کېدونکی وي. دوستانو، دا کتاب تاسو داسې لارې ته راهنمایي کوي چې هیڅکله به هم تم نشئ. قدرمنو دوستانو، په نننۍ خپرونه کې مو د مسلکي پلور لارې چارې کتاب وروستۍ برخه در واوروله. تر بلې خپرونه چې بیا به هم له یو نوي کتاب سره ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم، تر هغې اجازه راکړئ. پاک څښتن ته مو سپارم. د خدای پامان.